د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور احمد پښتین هم میدان ته راغی او د مفتي منیر شاکر د وژلو په اړه غټ اعلان وکړ. د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور احمد پښتین تازه څه ویلي دي دا هر څه در سره په همدې ویډیو کې شیر کوم. ویډیو تر پای وګورئ چې تاسو هم پوه شئ چې منظور احمد پښتین تازه د مفتي منیر شاکر په اړه څه ویلي. درنو لیدونکو، منظور احمد پښتون تازه د خپل فیسبوک پاڼې له لارې لیکلي دي د ظلم او جبر پر خلاف یو قوي غږ ښاغلی مفتي منیر شاکر په شهادت ورسول شو. هغه وایي په دې پیښه واقعا موږ ټول ملت ډیر غمجن یو. منظور احمد پښتون په دغه پوسټ کې د پښتنو مشرانو او ځوانانو د وژلو او مفتي منیر شاکر د وژلو په تړاو لیکلي چې د حق په برخه کې د پښتنو مشرانو او ځوانانو سرونه پرېښول خو ټیټ نه شول. نوموړي په خپل پوسټ کې دا هم لیکلي چې هغه وخت چې د وخت حاکم به د حق ویلو په سرونه پرې کول، په همغه وختونو کې د پښتنو مشرانو او ځوانانو په هر ډول مزاحمتي وسیلو د نشتون باوجود هم د حق او رښتیا غږ په جرأت پورته کوو او له هر ډول ډار او ویرې پرته خپله مبارزه جاري ساتله. مفتي منیر شاکر د پښتون ژغورنې غورځنګ یو فعال غړی هم و چې د دغه غورځنګ په خیبر جرګه او قامي عدالت کې تر نورو ډیر فعال و. مفتي منیر شاکر دینی عالم او قامي شخصیت و چې په لنډه موده کې ډیر زیات ملاتړي او مینوال پیدا کړل. نوموړي به په خپلو بیانونو کې په پښتنو ملایانو هم نیوکې کولې او دعوی کوله چې د اسلام په اړه ناسم پوهاوی خلکو ته وړاندې کوي. د پښتنو دغه ستر عالم او ملتپال شخصیت نن مازدیګر د خیبر پښتونخوا په اورمړو د مسجد په دروازه کې د چاودنې له امله لومړی ټپي او بیا وروسته په روغتون کې یې ساه ورکړه. انا لله و انا الیه راجعون.